بسم الله الرحمن الرحيم. نن زموږ درس لوک اپ ان ریفرنس فنکشن کې هایپر لینک فنکشن دی چې هایپر لینک فنکشن د لینک جوړولو یا ارتباط جوړولو په خاطر موږ استعمالو. لکه که تاسو غواړئ یو ډرایو سره، یو ویب سایټ سره، یا یو ایمیل ادرس سره، یا یو فایل فولډر سره لینک جوړ کړئ، د یو کلیک پوسته هغه خلاص کوي، نو د هایپر لینک فنکشن څخه څه کو کار اخلو. لکه زه راځم لیکم از اکول هایپر لینک قوس شروع، زور تم چې زه غواړم چې www.yahoo.com کوټیشن کې ولیکئ، بیا کوټیشن قوس بند، د سر لینک جوړ کړم، ګور اتوماتیک هغه د هایپر لینک په شکل راغی. یا زور تم چې ډب لیکم هایپر لینک، چا سر لینک جوړول غواړئ کوټیشن کې، زه لیکم ورته چیرې e-drive سره قوس بند انټر کلیک. یا مثلا زه ګور دلته راځم یو فولډر دی، فکر وکړم ما سره مای ډاکومنټ پراپرٹیز زم د ادرس اخلم، د ادرس څه دی؟ دلته را جنرال د ادرس دی، کاپی میک دلته راغلم دیږي کې سچل میک ورته چې از اکول هایپر لینک میته لیکو کوټیشن کې ورته هغه کنټرول وی پیسټ کړه او سلش ورته لیکي چې شه مای ډاکومنټس، صحیح شو او قوس بند کړئ، د سر لینک جوړ شو. اوس مثلا که زه غواړم ای ډرایو خلاص کړم، په دې کلیک اتوماتیک ای ډرایو خلاص شو ماته وګورئ. یا که تاسو غواړئ مای ډاکومنټ خلاص کړئ، په دې کلیک اتوماتیک څه شو؟ مای ډاکومنټ څه شو؟ خلاص شو، صحیح شوه. دا دې په دې بل ورپسې کوم فنکشن چې موږ سره ده، هغه موږ سره انډیکس فنکشن ده. او کله چې تاسو که داسې دا یو خط داسې ګرین وي، نو هغه معلومات دا موږ دا داسې پیژنو چې دا فایل تر اوسه خلاص شوی، نو دا چې که داسې سور غوندې دا به تاسو پیژنئ چې یاره دا خلاص شوی دی دا ویب سایټ، صحیح شوه. یا کوم لینک خلاص شوی دی. بل کوم فنکشن چې تاسو سره کار کوم، هغه موږ سره انډیکس فنکشن ده. خو د انډیکس فنکشن دپاره زه څه کوم چې موږ سره باید لږ زیات ډیټا وي، لکه د ډیټا بیس فنکشن ته ځم. ډیټا بیس فنکشن کې زه څه کار کوم، زه دا ټول کلیئر کوم. دلته کې دلته یا دلته لیکم د دغه دپاره د دې ډیټا د سرچ دپاره، یا مثلا د دې ډیټا سرچ کولو لپاره دلته راځم. یو څو دانې راګان انزرټ کوم، انزرټ انزرټ، صحیح شوه. دلته لیکم مثلا دلته زه لیکم سرچ هیر، سرچ هیر یا سرچ ڈاؤن، انٹر بولڈ میں کے اندازے میں تگڑا ٹکڑا، دل تر رکھنا وہ ملی گا چی مثلا انٹر کالم نمبر، انٹر روز نمبر، صحیح شو. اور ریزلٹ ٹول میں سلیکٹ بولڈ سن لیفٹ میں راؤس د نور ځای نوم د سلیک کړو سره بارډر مونته داسې ورک. ښه، اوس څه چل کوم؟ دلته راځم دیز کې لیکم لاندې از اکول انډیکس لیکم، ورته ټول ډیټا بیس ورته سلیک کوم. ټول ډیټا بیس صرف ټیکس که کال هیډنګ انتخاب کې هم کیږي، اوس فرق نه کوي. کاما ټول ډیټا بیس نه ماته دا وخه او دا وخه قوس بند انټر کلیک، څه مطلب؟ ګوره زور تم چې ما ته ورور داسې کار وکړه، زور تم چې یاره ای کالم فکر کړه، ګوره یو دوه درې څلور پنځم، ورته یم پنځم نمبر کالم کې نه دی. اول پروګرام چې موږ درس وکړه کوم یو دی؟ هغه وایي موږ سره ایم ایس وینډوز پروګرام دی، صحیح شوه. یا مثلا زور تم چې شپږم نمبر کالم کې اول کس مو سره داخله کړې، سو روپۍ داخله کړې ده دا ده پکې. اجي سټوډنټس انټ آی ډی لري کنه، زه تم چې مثلا څومره شاګردان چې مو سره داخله کړې ټول مونږ ته معلومه کیږي. زه تم چې لسم نمبر کس سو روپۍ داخله کړې، لسم نمبر یو نیم زر روپۍ کړې، ګور راځه ګور. دهم نمبر کس پیدا کړه ته یو نیم زر روپۍ، ځکه دا یو خدای راغی سره خبره پوښ وي، یو نیم زر روپۍ داخله کړې ده. دا مونږ سره چې انډیکس فنکشن اور پسیبل فنکشن چې موږ سره دی هغه لوک اپ فنکشن دی. هغه هم موږ د سرچ لپاره استعمالو. دا اندازه زه د دې کوم نوی مو ته انټر کلیک بر دلته راغلم، دا مرچ کړم چې سرچ
here for database. Does it matter? Okay. Safe. Land it does it border to work. Who will you SID. The student name come. Look, search the para. Student ID. Program. How fees. Time is a little bit of time. Said that is the part of the cast which must have the Wolikas of Walugora, the ID Mato, a program of a fissimer to he. Said the department of the estimate. No sacomazo Licum Masavi Lookup House Shuro. The student name Ogora Chichike told student name Databiski. او بیا ماته چی شو خیدغه آی ڈی ماته خو قوس بند انټر کلک پروگرام تم د سر اعظم زما سابي لوک اپ سټډنټ نیم کاما ټول سټډنټ نیم سره دا لوک اپ کوي ګوره کوو نو بیا ماته چی شو خیدغه ا موجوده پروگرام خو چکم پروگرام مون سره وي همدارنګ دل تر اعظم فیس تلیک مساوی لوک اپ قوس شروع سټډنټ نیم سټډنټ نیم کی کاما به مت سو خه دغه فیس انټر کلیک نو دل تر اعظم مملګه چې ماته زو تم شیر د سکارو ک ته دا کمال وګور ما سره کمال Enter click away Kamal Ura Mungsara Felhal Doim number ID Lari ID number Dode Kamal Saida Tower Chakamali Kamal Telikale de Kamal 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 Ha Yabulsuk Telikum Zilikum Tumjina Kamalna Da Dabatulikum Jamil Ha Bulikum Chi Nadar دراغ مت ملي کچرا نادر نادر وای سلورم نمبر کاستی سلورم ائی ڈی سلورم مس ونڈوز کی داخله کړه 900 روپے نادر وګورل دسه شو نادر ونڈوز کی داخله کړه 900 روپے وګوره نادر کومبل ځکه هم شتر نه ځکه دا سره وسته اخیری نادر تزي ګوره دلته لګ زره اشتباه ذکر اوري چې دا نمونه مو سر زیاتره یو شی دی ډیر نمونه زری کړی دلته زه ګور لیکم ا ا ا یو کس مونږ سره ا ا نومي زور تم چیرې دا ا ا کس وګورل دا کم ذکر ا ا کس ماته وي ورور دا اول نمبر ائی ڈی باندې دی ایم ایس ونډوز کې داخله کړی دا سر به فیس ور کړی 0 روپے هغه موږ ته مخکې ځکه غلط خو دل زیاتره چې کسان زیات یو نوم باندې زګور ولی دلته مشته دی بل ځکه مولي شته به کې یا مثلا جماعت دلته مشته به کې بل زکم جماعت همدا سی ایو کس سو د کمال دل تم راغله دا سو ګره صحیح ده کن یا جان دل تمشته دل دل تمشته مزره خان دل تمشته دل تمشته دا ذکر تکرار شي ذکر کوي نو دا چې مثلا دا سم مشخص نو مرته ولیکي هغه خل سرچ کوي دا ائی ڈی د تخي پروګرام د تخي او مطلقه یعنی مربوطه فیس د تخي صحیح شو بل فنکشنر به سی مون سره میچ فنکشن دا میچ فنکشن د ځای یا پوزیشن معلومول لپاره موږ استعمالو که زل دبر رازم لیکم دلته چې امپلای نیم پوسټ سیلری ولی علی خان ډاکټر اعظم سره کار دی دا فورمټ زر روپے دویم دوزار تدریز دل دسر آزم لی کما انٹر سیلری او پوزیشن دا
دامي طول سلنا سلك كل ده بارا مارك ورد زي سكم زوم شدل تولي كم سلري داخل بوزيشن ماتا توماتيك دل دوخي زي كوال ميج فور تولي كي سايشو داخل سلري دي واخلي ميج بكي دي سر قوز بان انتر كليك كزراش مر تولي كم شير زر روپي اول نمبر پوزيشن كي 2000 روپي دم نمبر 3000 روپي یا فرض مثال تو غواړې چې دا سلری وخې معلومه کې شره دا د کم آی ډی نمبر والا ورکړي دا ستنخه نو پیسې اول آی ډی والا ورکړي دویم آی ډی والا دې لپاره هم موږ استعمالو دا موږ سره د میچ فنکشن لوک اپ ان ریفرنس فنکشن هم دې باندې ختم شوې دغه مهم یو چې ډېر زیات استعمالېږي دغه فنکشن وي چې ما تاسو ته کار وکړي ورپسې نیکسټ نور فنکشن انشاءالله تاسو ته نیکسټ ریکارډ کې ریکارډ کوم.